منوالو یاد دی وی چې د باجاور د سیمې او د سیم الله جمال نه اوس موږ رخصتی کو واپس راځو خپل بډګرام سیمې ته د واګانو کې مو یاد ساتي چې په خیر سره زموږ سفر راشي یو قطع د باجاور د سیمې نه جمال صاحب ته ډالۍ کوم او خپلو ګرانو منوالو ته ډالۍ کوم چې راته ویل مو کشر خور راوړه راته ویل مو کشر خور راوړه د باجاور نه کمیستور راوړه راته ویل مو کشر خور راوړه د باجوړ نه کمیستور راوړه ما اوریدلې صفتونه بلها ما اوریدلې صفتونه بلها ترنه ګلونه درې سلور راوړه د باجوړ نه کمیستور راوړه مننه سیم الله جمال سے پاخره کې ورته سوال پرلس پرله ډک د خپلا باجوړ جنت جنت ته په دنیا باجوړ واه پرلس پرله ډک د خپلا باجوړ جنت جنت ته په دنیا باجوړ او پردی راوڑی بلها خپل کړي ناشنا نه ده داشنا باجوړ او زه ازغه هم کولم پسترګو ګران ده پما خل خزما باجوړ ډیر جی او کراله سل زلی ژوندون راکوي بیا به هم غواړم ربا دا باجوړ او د پښتونخوا د سر شملې ګڼم ډک د غیرت او د حیا باجوړ ډیر او محبت ټکوروي زخمونه جمال استای په وفا باجوړ ډیر ډیر زبردست بالکل جمال موږ د منو ولې چې کوم مینه تاسو مولا راکول دا پښتنه مینه وا او د دې مینه مننه کو او تاسو بیا بیا ډیر مننه کو مننه ډیر مننه چې زلف امبری لری جانان سرګې سری لری جانان کې باران دې په سکرین منیم باران وریږي دو شیر گرانو بناوالو تا ستا خبر ملغرر پیجنا ڈالے ہیں وی یارا لا زڑ راکا یا مانا واقع یارا لا یارا لا تراکا یا مانا واقع سب درا مینی تمہیں زڑ شوئے دے یارا لا خلوا خلا یا مانا واقع دیر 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 زبردست دیر آلا ہے قربان
قرآن ستاسو په دوا سره اخر خوجز ته خپل بټګرام ته واپس راورسېدو. اور ما وی چې راځه دلته نه ویډیو کال وکم. اور هغه زمنګ مینوال چې کم دی کم چې د پښتونخوا په هر سیمه دی، چاہے پاکستان کی دی کہ پاکستان نہ بہر دی، اور بیا خاص کر کے دا باجاوڑ دی سیمی مینوال جگم دی کہ دا چانم رانا بگی ہیر وی معذرت سرا خفکی گی دینا، او دی صفدر علی صفدر سیب، سیم اللہ جمال سیب، زائد سیب، او دا غشانتے دا جلبل سیب، او دا نور و دا ٹول و جوید شاہ درمان ہم ملمو دا غم مننا کوما دیر خیال زمان دی ببل بزائی کو ساتا، او دا کشیر زیو رحمان دیر مننا کوما دیر مینی مل راکرلا مننا کوما دی وقت را سرا ڈاکٹر ساجلی ساجد ہم ناستی پٹوٹے بانتے واللہ چی سوم را دوستایم نو صفت خطبی گینا حقیقت کے دا شملو دا کلی مینوالو دیر مینناک انسانانو اور ٹولو تا خپل بٹاگرام دی طرفا خپل تنظیم دی طرفا دزر اللہ تر سلامون ورطوائی ما چرت شہم دی خات آباد پر یالی دیو.